کوچ دیر تالاش پولیسو د اړخه مبینه جسمانی تشدد ښکار ځوان انصار اصول د پاره د خپل مرسره تمرګری پریس کلب ته رسیدلی. دې لړکې خبري غونډې ته د خطاب په مهال د خونونکي بالا اوسیدونکي ماس خان خپل وینا کې زیاته کړه چې مقامي پولیسو دوی بغیر د ایف آی آر نه درې ورځې په جسم بیجا کې خودلو او د بدترین جسماني تشدد پرې شوی دی چې له کبله اوس مهنت مزدوري هم نشي کولی. ماس خان وینا ده چې د ډېرې مودې راسې سوجکو کې د ډرایورانو ډرایورو خو له مقامي پولیسو د غلا کیس کې پرې بېګناه تشدد کړی شوی وو.